already منګه وویل چې ټیسټس زمونږ څه شی دي دا میل ګونیډز دي او اوري چې کومه دي اوریز دا فیمیل ګونیډز دي. اوریز ما تاسو ته ویل چې دا په چا کې دا په فیمیل کې دي ښه دا تاسو ته کلیري. که زه تاسو ته جست ایکسپلینیټري پرپز دپاره یو ډایګرام جوړ کړم نو یا درته دې سایډ ته چې لږ جوړ کړم نو ښه وي. دلته وګورئ دا موږ ته فار ایګزامپل یو فیمیل ده. په دې فیمیل کې دا د یوټرس دی. د دې یوټرس نه به زه جسټ د ایکسپلینیټري پرپز دپاره به د دې زه ریپروډکټیو سیسټم لږ شارټ جوړ کړم. نور تاسو په ریپروډکټیو سیسټم باندې زما نه ښه پوهېږئ. ښه دا سرویکس دی دا ویجاینا ده فار ایګزامپل. دا جست فنکشنل ډایګرام دی ښه دا اناټومیکل ډایګرام نه دی. ښه چې دا تاسو ته کلیري یو اوري دې سیټ ته او یو اوري دې سیټ ته ښه او چې دا درته کلیري دا په چا کې دا په فیمیل کې دا په میل کې نه. ښه جست د ایکسپلینیټري پرپز دپاره ما درته وویل. اوس وګورئ د دې اوري نه څه خارجېږي د دې نه کوم هارمونز خارجېږي چې تاسو ته کلیري د دې نه یو ریلیکسین خارجېږي د دې نه یو انهبین خارجېږي انهبین د دې نه یو ایسټروجن خارجېږي ښه ایسټروجن یو د دې نه پروجستران دا څه شی سیکریټ کوي پروجستران سیکریټ کوي یاد ساتئ. دا ریلیکسین او انهبین ستاسو په بک کې شامل دي. د موسټ امپورټنټ اف دیز از ایسټروجن اینډ څه شی پروجستران. اوس وګورئ دا ایسټروجن څه کار کوي. دا ایسټروجن هارمونز چې کله خارج شي نو یو خو دا په دې فیمیل کې سیکنډري سیکجوال کریکټر چې کومه دي دا پکې اپیر کوي. سیکنډري سیکجوال کریکټر پکې اپیر کوي. سیکنډري سیکجوال کریکټر تاسو ته پته ده چې سیکنډري سیکجوال کریکټر یو خو د ایګزیلري یو د دې پیوبیک هیر او بل د دې بریسټ سایز چې کومه دی هغه انکریز کوي. دا څه کوي دا د دې فیمیل په باډي کې دا چینجز راولي. د دې نه هټ کر که دلته تاسو وګورئ دا ایسټروجن چې کله خارج شي نو دا په دې یوټرس کې څه کې په دې یوټرس کې دا دلته چینجز راولي ښه په دې یوټرس کې چینجز په انډومیټریوم کې راولي. په انډومیټریوم کې څنګه د دې پرولیپریشن کاس کوي ښه تکنینګ دا کاس کوي. دا تکنینګ چې کله کاس کی نو دا ایسټروجن چې کومه دی دا ایسټروجن یو خو ریپروډکټیو سیسټم ډیولپډ کوي بل په دې کې چې کله پیوبرټي ته ورسي دا چینجز راولي او دا پروجسترون بیا راشي مزید د دې تکنینګ چې کومه دی تکنینګ ویسکولرایزیشنز اینډ ګلینډولر سیکریشن چې کومه دی مزید دا بیا انکریز کې ښه او صرف انکریز نه کی بلکې دا پروجسترون دا به مینټین هم ساتي. نو ایسټروجن او پروجسترون د موست امپورټنٹ هارمونز دي ان کیس اف ا فیمیل او د دې په بوډي باندې په ډیفرنٹ پارټس باندې اسپیشلی په یوټرس باندې څه دی فنکشنز دی. په یوټرس باندې فنکشنز دا دی چې دا یوټرس پریپیر کوي د سر لپاره د اپکمینګ بیبي لپاره او کله چې بیا دا واده وکړي او دلته مطلب بیا پریګننسي راشي نو دا پریګننسي بیا ریټین ساتي ښه دا پریګننسي څوک ریټین ساتي دا پریګننسي دا پروجسترون بیا دا ریټین ساتي پروجسترون. نو پروجسترون څه کوي پروجسترون یو د انډومیټریوم مینټین ساتي یو چې کومه دی د دې پریګننسي مینټین ساتي او ایسټروجن څه کوي ډیولپمنٹ اف د ریپروډکټیو سیسټم کوي د بریسټ سایز چې کومه دی هغه انکریز کوي پرولیپریشن اف د انډومیټریوم دا کاس کوي او پروجسترون بیا دا څه کوي دا مینټین ساتي. د دې نه هټ کر چې د پروجسترون په باره کې تاسو ته دا هم کلیري چې دا پروجسترون چې کومه دی دا زمونږ سره د فیمیل منچول سایکل چې کومه دی منچول سایکل دا زمونږ سره څه کوي دا انهبیټ کوي. ښه دغومره زه وایم چې کافي دی ځانونه وشو د جامې ټیم دی صحیح ده.